ګور هغه خبر اس وکنه ماته یا د اجازه راکې زه به زم تاسو یو شی وایم ګور بدبختانه خبره د څه دکې است مونږ افغانان جګیګو په بل خلکو باندې غږیږو ښه مونږ د خپل یو بل دښمن یو دلته په امریکا کې په دې نورو ځایو کې خلکو پیسې ټوله کړې په میلیونو یې ټوله کړې یو روپۍ هم د بیچاره ګانتو نه رسېدل وایي بانک په امریکا په افغانستان کې بند دی ښه بانک په امریکا کې بند ده په افغانستان کې بند ده وبخې دا 8000 د دومره خلک سره راغلي دي دا په ټنټو کې سپرته دي کنه تاسو ولې نه دوی دې کومک نه کوئ زه خبرونه پوښتنه کې کنځا درته وکړي ښه دا یو طرف رئیس جمهور خو یو بل خواته وتښتېدل هغه نور مشران یې هم وتښتېدل ملي اردو ته خبره راورسېده د ملي په اردو په لاس کې تفانچه ده د ملي اردو لاس کې تفانچه تفانچه د خپل اخلي هغه یعنې دوی دې وایي کنه چې طالبان ته ورکړي ښه طالبان ته دې ورکړه صحیح تا ځان وباسې لپاره مشر درته وویل ځان وباسه ته خپل اولې مشر نه سوې تا قسم خوړلې اوس ته دغه وطن لپاره جنګېږې نو ته ولې ورسره نه جنګېدلې امریکا وزړ نه امریکا نه زاړي هغه زاړي چې درې اولاد یې د لاسه ورکړه په یو کور کې هغه زاړي چې میړه یې د لاسه ورکړه هغه زاړي چې مور د خپل درې دانې اولادونه یې خپل دفنه کړه هغه زاړي چې پلار وایي وایي خیر دی که مړې کړې مې هغه مړې خو یې ماته راکوي هغه زاړي ښه چې هلته بدبخت پرته دي او هغوی دي باید راوتلي ول او هغوی دي راونه وتل هغه ووتل که نه څه پکې دروغ ده پکې فریب ده پیسې په جیب کې دي هغه خلک راووتل خو خیر خدای خوسته ته به یې راسره ونه منې خدای خو یې راسره مني د هغه شهیدان څه شهید شول که نه هغه ماشومان هغوی دي خو خپل سوال کوي که نه خدای نه او قار په چا قار د خدای په چا باندې ورل کېږي هغه خلک که نه د خپل ځانونه یې وباستل او ماشومان یې پرېښودل چې مړه سي هغه خلک څه قسم یې خوړلی چې دغه وطن ساتي او آخر کې وطن ونه ساتل وطن سره قداري وکړه او وتښېدل تا ګوره تا په ملي تا قسم وخوړ ته خپله په خپل په خوښې راغلې ملي اردو دې جوین کړه تا تا چا تفانچه په سر نه ونیولې ته راغلې پیسې تا ته معاش درکول کېده تا د خپل د زړه نه دا تا خپله دا تا کار و چې تا ورغلی وې ویلېلي زه غواړم ملي اردو کې اوسېږم صحیح ده تا ته چا نه ویلي چې ته اوسېږه وخت چې ملي اردو دې جوین کړه مګر تا باید دلته ریسپانسبلټي درلوده تا باید د خپل خلک ساتلی وای تا باید حفاظت کړی وای نه چې تا نه ځان دې باستلی وای بیا ما خبر کې زنه طالبان سره جنگ کړی وای کمر کېدل د خپل د خلکو د لاسه مړ کېدل کنه د دې څخه خلکو د لاسه نه خو نه مړ کېدل چې کلمه هم نه وای چی شي مخکزه لطفا یا خبر درته وکړم که نه وخت چې خپل په وطن کې کېنه ناستلی او د بل چا وطن ته لاړې د هغه وطن خلکو ته بد مه وایه هغه وطن دومره ښه وطن و که نه د جرمني کې ته اوسې امریکا کې که نه امریکایان پسې اوس بد مه وایه دپاره امریکایان تا ته پناه درکړې ده ته هغه وخت ته حق درلود که نه چې د وطن په باره کې وغږېږې وخت چې ته وطن کې ولې ته وطن نه وتلی تا قسم د خپل مات کړی ده تا حفاظت ونه کړ د خپل د وطن ماش ته چا نه اخلي خپل ځان نه واخلي د امریکایان نه خو نه اخلي نه غلطه نه یم
غلط طالبان امریکان ته پیسې ورکړي، طالبان تاسو ته پیسې د اصلي کې خبره ده د ښه طالبان دي چې د خپل پیسې هم تاسو ته درکوي. پوه شوې؟ تاسو ته وایي ما سره لاس یو کوي، هغه طالبان نه یو سوال ولو تاسې څه شي وکړل، تاسې خپل طوفان تاسې وویل چې نه تاسو سره هم لاس نه درکوم، زه دې ملک نه وځم. ښه ته م ووتلې، بل دې م ووته، بل دې م ووته، خی څوک پاتې شو حفاظت کول ته څوک پاتې شو؟ ته دا اوس چیرته بس وتلی نو تاسې وتښتلې. ګوره ملي اردو هر څومره چې ملي اردو که نه، اول به یې د خپل خلک حفاظت کړی وای. خو همدغه خبره ده، تا مثلا بېله ده، د اشرف غني بېله وه، د فلاني بېله وه، د بل هم بېله وه، ټولې بېلې بېلې دي. تنه دا ماشومان پکې نه پوهېږم ولې وسوځېدل. خی خی هغو دې څه شي وکړي؟ نه ته به یې په جای مړ شوی وی، دا نور به یې په جای مړ شوي ول، ماشومان به ولې مړ شوي ول؟ تا خو خپل ځوان کړی ده، هغه نور خو کړی، اشرف غني خو یو پښی په قبر کې ده، هغه ماشومان خو نه وای د خپل ځوان شروع کړی وی، هغه باید ژوندي وای. تا به د خپل ځوان مخکې کړی وی، ته مړ شوی وی، لاس درنې برې ساتلی ول. نو چې تا ځان مخکې کړی ده او ماشومان مړه شول، نو دا معنی ورکړي چې تا ماشومان مخکې کړل، ځان دې لرې کړ. دا خو کېدای دې شي نه وخت نه څوک حفاظت غواړي وکړي کوی شي. عام خلک ګوره، عام خلک خو مړه کېږي، دا نه وایم چې نه مړه کېږي، مګر داسې به نه ګوره. فار اگزامپل په دې نه پوهېږم چې ته کوم خوا ته یې، ته امریکایانو خوا ته یې یا ته وایې چې دا کارونه د طالبان کې څوک یې کوي؟ ښه دا ټول شیان چا وکړل؟ دا څوک د چا دا کار وکړ؟ د افغانستان دښمن څوک ده؟ آیا دا امریکایان دي یا دا طالبان دي یا خپل افغانان دي؟ څوک دي؟ کافرین امریکایان راغلی تا وطن کې، یعنی ته وایې چې تا وطن تیکه تیکه برباد وای، تا ماشومان درته مړه کړه که نه، او بیا ته د هغه خلکو په وطن ته تللی، نو ته څه رقم ملي ته څه رقم یو څه سرباز یې؟ سرباز هغه کار کوي چې د خپل دښمن وطن ته بیا ځي، د خپل وطن خوسې کوي. دا به راسره منې؟ دا به راسره منې؟ دغه دمونږ نه دغه دمونږ خرابي ده. مونږ همیشه نورو خلکو ته وایو چې ته مونږ خپل ځان ته نه ګورو، دا دمونږ وطن سره تیکه تیکه بربار دا دمونږ د خلکو د لاسه ده. دا جنکیان چې په افغانستان کې ځوان نه کوي که نه، دلته څه شي کوي؟ ویډیوګانې جوړه که، په مخ باندې بیرغ جوړ که، پیسې ټوله که، درجه نمبر وان فاحشي د دنیا دوی دي، زندگی ټوله د نوم د افغانانو دوی دي بدې کړي. پوه شوې؟ هغه بدبخته چې په افغانستان کې دي که نه، هغه بدبخته چې اول نمره د افغانستان راځي او هغه بیچاره په افغانستان کې پاتې ده، هغه بیچاره په افغانستان کې پاتې ده چې د مونږ وطن روشن کوی سي، او آریانا کوسۍ فاحشه سي ده که نه، هغه راوتلې ده په جرمني او په امریکا کې انټرویوګانې ورکوي. دا د مونږ ګناه ده. ما یو جواب راکړ، ما خو تاته ډېر جوابونه درکړل. یا ولا زه درته وایم، طالبان چې نه اوسېږي که نه، دا زمونږ دا فاحشي نه دي، دا مردګوان نه دي، دا به صحیح نه شي. دا هغه طالب دي چې هغه رقم لرګی دي په کونه کې باسي. ولا د طالبانو خو یو اولاد نه ده مړ، او د طالبانو خو یو ښځه نه ده مړه،
او زدر تا وایم طالبان په جنگ کې کنه طالبان په جنگ کې دا عام خلک بیچارهګان مړ کېده دا عام خلک دا ماشومان دا عام خلک مړ کېده دا عام خلک دا عام خلک و مگر اوس ول نه مړ کېږي مخکې ځه دا طالبان ولې نه مړ کېږي طالبان خپل افغانان دي د ملي اردو نه ښه دي د ملي اردو رئیس جمهور نه ښه دي د ملي اردو رئیس جمهور نه ښه دي ولې زه درته وایم طالبان سي دي قسم خوري زه دغه ملک حفاظت کوم اول خپل ځان مخکې کړي پوه شوې د طالبانو تر اوسه پورې نه ښځه مړه ده نه یې اولادونه مړه دي نه دا هغه وخت چې امریکایان ووتل بیا دا کارو نه شو هغه وخت ستاسې ملي اردو ووتلې دا کارو نه شو مګر تاته یو خبره کوم طالبان د خپل ځان اول فدا کوي مگر اولاد نه پرېږدي او مونږ خلکو څه شي وکړه مونږ اولادونه مخکې کړل دا راسره ومنه دا طالب سه هر څوک سه ده که نه طالب همدغه افغان طالب همدغه هر څوک سه ده طالب غیرت لري طالب ډېر په مونږ باندې شرافت لري آفرین کور دی آباد نو ته څنګه داسې طالب سره ونه درېدلې ته څنګه داسې طالب سره ونه درېدلې چې تا وطن درته داسې ښه ساتي یعنې ته څنګه د هغه مشر سره د ملي اردو جوین کړه که نه چې تا ته ویلې ځان وباسه اوس ته خبره چینج کړه اوس تا دوه دقیقې مخکې د څه شي ویلې نه خپل هم پېږي زه څه درته وایم صحیح درته وایم اوس ما خبره یو دقه صحیح واوره تا ته ستاسې ملي اردو جوین کړه د امریکانو معاش دې اخیسته او قسم دې خوړلې چې دغه وطن دپاره جنګېږي او هغه نه باید وخت سې ووتلې ځان دې وباسه دپاره مشر درته وویلې چې ځان وباسه او ته اوس د هغه وطن باره کې هم غلط وایې ښه وخت سې ته وایې چې طالبان سي دي د تا وطن درته ساتي د تا خلک درته ساتي نو ته داسې طالب سره څنګه دې ځان لاس یو نه کړه هغه طالب سره ونه درېدلې نه ورکول د امریکایانو معاش دې خوړه ولې د طالب دې ونه خوړه نو چا ورته ورکړه د ما پلار ورته ورکوه یا د ما مور چا ورکوه نو چا ورکول هغه د بایدن نه ودرېده دا مونږ ته ډېر شرم خبره ده بایدن ودرېده څه یې ویلې وای شل کاله ودرېږه بایدن دغه په نېشنل ټي وي کې ویلې وای شل اجازه راکړه که نه دغه د مشکل د خبره مې نه وایې دغه صاحب وای شل کاله مونږ دوی د ملي اردو ته ټرېننګ ورکړه هر رقم څه دوی دي څه شي غوښته سلا او ملا غوښتله مونږ ورکړه ګوره ودرېږه نو زه تا څه شي واورم چې ته د ما نه اورې تاسې په لس ورځو کې شکست وخوړه نو بس نو جنګ د نه کې شکست وخوړه وخت سه تا خپل سلا ورکړه او ته د وطن نه ووتلې تا شکست وخوړه ته کوه خبره تنا نه ما تنا یوه خبره مرا نیسه ته په ما ګوره زه تا ته خبره کوم ته په ما اړه زه تا ته څه وایم زه یو ګوره زه تا ته څه وایم زه حق نه لرم ګوره زه حق نه لرم چې هیڅ شي مهم مگر انسانیت په لحاظ اجازه راکړه ګوره زه تا ته څه وایم زه چا طرف کوم ګوره وخت سه زه د امریکا کې ژوند وکم
کنه وقتی زه امریکان ماش خورم کنه زه به هغه خلکو نه نیم امریکا ته کنځګان کوم زه امریکان دې مننه نه وایم او بیا هم د چاپلوسی ورته کوم ولی هغه څو نفر سره راولي د غوی دې پاره ام کوم مگر د موږ خلک سره دلته په امریکا او په نور ځایونو کې دوی دې چی شي کوي هغه امریکان ته کنځاو که اغه طالبان ته کنځا وکه چې امریکایان دغه بدبختانه کومک کنه کی او یو نو وات طالبان په غوډه باندې ظلم وکي نو غول خوري اغه پشت پشت سره د خلک کنځا کوي به ولې په امریکا کې امریکایان ته ولې کنځا کوي چی شي نه دا وتلې یار دا ټول دنیا ښه غول خوري حفاظت طالبان خمر نسول کنه د امریکان خمر نسول کنه د ملی اردو د لاس امر سول ملی اردو کمزور وا دا پولیس کمزور وو دا رئیس جمهور کمزور وو دا مشران کمزور ول مشر بیتای د ما مشر نه دی مگر دا خلک کمزور وو سم ماشومان په کمنس ول نه ګوره افغانستان په دا 50 کاله شاپ شاپ جنگ کې ده افغانستان 50 کاله شاپ شاپ جنگ کې ده څومره خلک وراغله څومره کوششونه وکړل چا افغانستان ته خلاص نه کړای سو نه اوس دا خبره نه اورم اوس ته مجبورې د ما به اورې زه به درته وایم ته به یې اورې خبره اوره وخت سه افغانستان د 50 کال کې چا تمام نکړای سوې دي نه باید نه کوي سي خبره دلته دا ده چې ملي اردو صاحب تا قسم خوړلې یو چې ته د خلکو ته حفاظت کې ته اوس په جرمني کې ته ولې جرمني کې اتا په ځای کې هغه ماشوم ولې ژوندۍ نه ده اتا په ځای کې دا ځوانان ولې ژوندۍ نه دي ته ولې په جرمني کې واغ دي په جرمني کې دي ته خو باید تا اخر تلې وای ته څنګه ولتلې تا خو خلک پیژندل تا خو دا نور تا خو دا نور مشر دي دا تا مشر سي تا مشر ستا ته ځان وباسه تا ورته بچو ته ځان دی وباسه جک سي خلکو سره خپل وطن وساتو نه ته زه ښه معلومات لرم دا تینه لري وو زه پیګم اگزاکټلی پیګم څومره مرسول ډیر مرسول مگر کم خو نه سول نو تاسو ولې وډار سوې چې کمې گئی تاسو ولې هغه کم سې تاسو سیاست دی کنه دا تاسو خلک نه ځان تاسو ملي اردو وای هغه خخه هغه یو رنګ مړ کیږي نو ته خو ځوان نه راته تاسو رقم قرباني ورکړې چې دې قرباني ورکړې ته خو ځوان دی قربانی دې چی ورکړې اولاد دې مړ سوای پکې خزه دې مړ سوای ده ولور دې مړ سوای ده مور پلار دې مړ سوی دي چی شي پکې سوی ها بار پدار دې اشرف غنی نه حالت سی هو خو بس نو ته به آفرین دلته دې مخه خبر وکړه یو نفر سه ملی اردو کې لاړ او قسم یې خوړ سه زه دې ملک حفاظت کوم او بیا ویلې سه او تخته او هغه نفر اشرف غنی ته وایي زنده باد خو اشرف غنی چی شیده هغه هم وتښېده ته هم وتښېدلې دواړه وتښېدلې یعنی دواړه تاسو چی شی استی وطن هم خرڅ که وطن هم خرڅ که بیا مه راځي ووایې سه امریکایان بد دي بیا مه راځي ووایې سه طالبان بد دي شرف لري هغو دې شرف لري اغودی ډیر شرف لري په ما او تا باندې طالبان او امریکایان ډیر شرف لري بیا هم موږ دومره بی غیرت یو چې د امریکا کې ژوندم کو بیا امریکایان ته کنځا کو دومره بی غیرت خلک یو موږ او بیا بل لار پیدا نه کوي پاکستان او هندستان ته ګوتې نیسي یا په ایران ته ګوتې نیسي ورسیو ګسه پاکستان ته ځان چیرته ورسو
هندوستان ځان چیرته ورسو، هغه ایران ځان چیرته ورسو، او موږ بدبخت خپل ماشومان پاید، او د موږ کار چی ده؟ د موږ د افغانانو کار چی ده؟ وریکا او اولاد پیدا کا، وریکا اولاد پیدا کا، لستانیم پیدا کړی دي، دومره نر څوک نه ده چې هغه ماشومانو سره ترخ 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 مړ کیږي. شل کاله تا ونکه، شل کاله امریکایانو که، تا ونکه، شل کاله امریکایانو که امریکایان تا ورته امریکایان ته معاش ورکړی و که نه، بیا تا حکومت کړی ده. اوس تا ته امریکایانو معاش درکړی، تا پریښو، تا داسې ورته وویلې راسه امریکایي ته د ما په ملک کې حکومت وکړه. زه د امریکایانو طالبانو نه او بدبختانه زه نه په افغانستان کې د هغوی نه لرم، تا نه نه لرم. تته کېدلی یوه خبره وای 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 مه کوه په چا سي اوبه سي په تا. ته ماته ګوره، ته ماته وای، ته یو دفعه وای دا د تا ته د تانه یو سوال وکړم، اجازه راکړې تا نه زه یو سوال کوم. دا ته په جرمني کې یې، ته ولې امریکایانو جرمنیانو ته کنځا کوې؟ دا مغودي په وطن کې دومره ته